ट्रांजिशन پیژنې ट्रांजिशन څه ته وایي دې ته وایي ट्रांजिशन نن ولاګ چې دی هغه د ټاپ 5 سوپر ویډیو ट्रांजिशन په باره کې هر یو ولاګ کې چې دی ट्रांजिशन خامخا یوز کیږي او ट्रांजिशन ویډیو له یو جدا سور ورکوي د ټول نه اولنی ट्रांजिशन چې هغه چې دی کور لینس دی سیمپل ट्रांजिशन دی خو صرف په ویډیو ایډیټر کې کټ لګول دي او هغه ट्रांजिशन به څنګه سٹارټ کیږي جست لایک دیس بس په کیمرا دی لاس کې خو کیمرا بلیک مطلب خړه شو په دغه ځای کې کټ ولګو او بیا بل ځای ویډیو شوټ کا او لاس په دې دسی په کیمرې خو دی ولري او بیا دغه ځای نه سٹارټ واله نو دا یو کور لینس نوم متوي دا یو ट्रांजिशन دویم ट्रांजिशन چې د هغه ماده ست پاول کې وی په انټروډکشن کې اسی موبایل دې شیک کوي او بیا په بل ځای کې دسی لاړ شي واغ ځای کې شیکینګ نه ویډیو سٹارټ کوي نو دا بل ट्रांजिशन شو داسې موبایل ته دسی سلایډ کول هم شي دسی کې زوم ट्रांजिशन ورولې دا سې ډېر شي ट्रांजिशन دي دا چې کوم ټاپ 5 ट्रांजिशन ما تاسو ته وی دا تاسو د کیمرا موومېنټس په ذریعہ باندې دا څه پریسیټ تیار نه راځي نه څه بل څه پریسیټس هم ملاويږي اغستې شي جوړول شي چانل اغستې هم شي کڅوګي درکای نو دا غین خدای چې تو بس تا سیمپل یو سو ट्रांजिशन دي دا په خپل یوز کی په دې باندې ویډیو ډېر خپل افیکټ ورځي کی او ویډیو په ډېر خپل کاری بس that's all about today vlog thanks for watching simple صرف د کیمرا موومېنټس دي دسی تو خپل کریویټیویټي په ذریعہ باندې تو نور ډېر شي ट्रांजिशन چې دی هغه تو جوړول شي